زما د دین اسلام معزز مسلمانانو ورونو تیرو سو جمعونه موږ د سرور کونین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د سیرت په حق له باندې ترتیبوار د هغه د زندګۍ سو واقعات شروع کړي دي او تیر جمعه خو زنوم او داغه نه مخ کی جمعه د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها پوری مونږ خبر را رسولې و د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند هر یو لمحه په هغه کې د مسلمانانو د پاره عبرت او سبق سیرت د دې د پاره بیانېږي چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی د هغینا سزدکو او په خپل ژوندۍ کې راوړي څنګه چې معاملات د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مخ تراغلیو هغه هم انسانو او مونږ هم انسانان یو نو په دې معاملاتو کې رسول الله مبارک د خلکو سره سرویه ساتلې و د خپل کور والا سره سرویه ساتلې و د عام معاشري سره سرویه ساتلې و نو سیرت د دې لپاره بیانېږي چې یو خو مونږه په خپل ژوند کې د رسول الله مبارک طریقې راوړي دویم د دې لپاره سیرت بیانېږي چې که تاسو سوچ وکئ نو د یو ماشوم نام تاسو کا چې پاکستان چا آزاد کړ نو هغه به تاسو ته وایي چې قائد اعظم آزاد کړ او بلکې تر دې حد پورې چې د قائد اعظم هغه ټول شجره او نسب او کم ځای پیدا شو کم عمر کې مړ شو ساو د موري سنمو د پلاری سنمو د خوریانو سنمو نو دا ټول قصه به تاسو ته وکي خبره ده ولې دغه یادې چې ځکه په مونږ باندې احسان کړی دی د عمل کې چې کم دینو آزاد کړی دی کوششونه کړی خود دین لوی احسان په مونږ باندې یو هستی کړی دی چې مونږ د الله جل جلاله در را تخودلې دی الله جل جلاله را تخودلې دی هغه محسن انسانیت د ټولو نه لوی محسن محمد رسول الله دی نو پکار دا چې مونږه د هغه هم سیرت اپناو کو زدای کو شوق پیدا شي مینه پیدا شي نو د دې لپاره د سیرت بیانو د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها واده د حضور مبارک صلی الله علیه وسلم سره د سلويختو کالو په عمر کې شو او د حضور صلی الله علیه وسلم عمر په دغه وخت کې 15 کال او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څومره د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نه متاثر نو دومره متاثر او چې کله خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شو نو بعد کې به هم د حقیقي کیسې کو بلکې بعضو بیبيانو ته به غسام ورته چې د الله رسوله تابو دنیا کې بس دغه یو خزلیدل دینه علاوه د نور خزینه دی لیدلی چې بار چې کم دینو ته د دې تذکرہ کې او دومره مینا او محبت په رسول الله مبارک کاو چې کله به د قرباني وخراغې نو باقاعده به د هغې د سره قرباني کوله چې دا مې د خدیجه رضی الله تعالی عنها د پاره وکړه نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نه ټوټل چې څومره بچیانو د دینه پیدا شي سیوا د یو د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوی حضرت ابراهیم نه چې دا په مدینه منوره کې پیدا شوی او د ماریا قبطیه نه دا یو وینځوا د هغې نه د رسول الله مبارک دا یو بچی پیدا شوی حضرت ابراهیم د دین علاوه چې نور څومره اولاد رسول الله مبارک دا د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د دې وجنه به سره هم رسول الله مبارک مینا او محبت کا چې د کوم زنانه د سړی بچینو دا غي سره مینا او محبت دا په ډبل باندې او بیا چې وخت تیریدنو د رسول الله مبارک په ژوند کې چې کم ګران حالات براتله نو الله جل جلاله ورته د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها دا انتخاب هم د دې وجنه کړو چې دا مشره خزه دا سلويخ کاله عمر دی
لہذا پر رسول الله مبارک باندې یو لویه ذمہواری را روانه ده د نبوت نو په هغې کې به دا دلاسه به ورکوي تسلي به ورکوي او نیغه لاره به ورته ښایي د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها نه منقول دي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نبوت میلاوېده نو د دغې نه مخکې به رسول الله مبارک خوبونه لیدل او داسې خوبونه به لیدل چې کله به خوب ولیده او څه خوب به ولیده او سحر به شو نو هغه خوب به هم هغه شان رښتیا کېده چې په خوب کې به یې څه لیدلي سحر به راپاسېده خوب به بیان که په هغه ورځ باندې یا د څو ورځې بعد به هغه خبره چې کوم دی نو هغه شانتې رښتیا کېدله دا د دې دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم خوبونه لیدل چې الله جل جلاله د مخکې نه د ده تیاری و چې په تا باندې یو ذمہواري را روانه ده یاد ساته د اوس نه چې کوم دی نو خپل ذهن خپل دماغ خپل فکر د هغې دپاره روغ کړه بلکې بخاری شریف کې یو روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم با قسمه قسمه خوبونه داسې لیدل چې زما د دې سینې نه یو رڼا راووته او بن اسمان طرف ته لاړه او بیا دا رڼا چې کوم دی نو په پوره عالم باندې خوره شو نو تعبیر به دغه و چې تا ته به الله جل جلاله د نبوت د عظیمه درجه درکوي او د دې رڼا نه به بیا پوره عالم ته چې کوم دی نو خو رڼا او چې کوم دی نو هغې ته به فایده رسي په یو روایت کې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې کله رسول الله مبارک دا خوبونه ډیر زیات لیدل شروع کړل نو يحبب الیه الخلا رسول الله مبارک ته یوازیوالی خوښ چې کوم دی کې به یوازې و نو هلته کې به ډېر خوشحاله لهذا داسې ځای به یې کته چې هلته کې به څوک نه خلک خوا و شاته اخوا دېخوا څوک به نه او د دې دپاره انتخاب د داسې ځای وکړه چې مونږ ورته تاسو کې به څوک تلي یمي سعودي عرب ته چې تلي غارې حرا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته عبادت شروع دا جبل نور ورته وی د دې کعبې کې چې کوم ځای کې په کوم سایټ کې حجر اسود لګېدلی دی نو دې ته مخامخ چې کوم غر دی اقا غر ته جبل نور وی او په دغه جبل نور کې دا یو غار دی یو موږ د په پښتو کې سمسته وایو که نه دا سمسته غونته کې دا په دې کې به رسول الله مبارک چې کوم دی نو هغه عبادت کو د الله جل جلاله نو رسول الله مبارک ته یوازیوالی خوښ شو او د یوازیوالي دپاره به دقه غر ته ته د ځان څه به یې څه توخه وړه سامان به یې وړ د ورځو د دوه ورځو د درې ورځو رسول الله مبارک به ته هلته کې به عبادت کا او دا عبادت به داسې شان سره کاو چې یو خو د دې وجې نه ورته ځان له ځای خوښو چې په دغه زمانه کې په دغه وخت کې ګیر چاپیره مکمل د بوتانو د عبادت دا خبر روانه د هر چا سره خپل بوتو مشرکانو هغه به د خپل بوتانو عبادت کوي تر دې حد پورې چې د حضرت زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنہ منقول دي چې د کعبې نه هم ګیر چاپیره چې کم دی نو بوتان پراته د چا چې به کم بوت خوښو نو چې کله به طواف کاو نو هغې باندې به یې لاس یې ښوده لکه څنګه چې مونږ اوس په حجر اسود باندې لاس ږدو د طواف په وخت کې یا ښکلو یا ورته استلام کو دغسې به بوتانو باندې لاسونه یې ښودی کېده او دې خلکو به د هغو په نومونو باندې د الله نه غوښتنه کوله د الله سره به یې شریکان جوړول د حضرت انس رضی الله تعالی عنه روایت دی هغې فرمایي چې د رسول الله مبارک نه یو پیر ما تپوس وکړه چې د الله رسوله چې کله تاسو ته نبوت نه و میلاو شوی نو ستاسو زړه کې چرته دا خبر راغلی و چې زه د یو بت طرف ته میلان ستاسو پیدا شي څنګه چې عام ماحول کې چې کوم دی نو د خلکو بوتانو هغې عبادتونه مې کول د الله رسوله چرته دا میلان هم پیدا شوی و چې د بوتانو په نوم باندې کومه ذبحه وشي پخوانه زمانه کې به دغه کار هم کېده چې بوتانو ته به یې څنګه واړه خدایان وي دغسې چا چې به څه څاروی قرباني کاو نو د بوت په نوم باندې به یې کاو دا د لات دا د منات دا د عزا دا نومونه غټ غټ بوتانو د دې په نومونو باندې به خلکو ذبحې کولې او بیا به یې خوړلې
او دا رسم او رواج دا دې طرفونو تام راغلی تاسو که چرته دی پنجاب ته لاړ شئ نو دغلته کې چې دا کم سیټان دي یا په دې غټو مزارونو کې کم خلک دي نو دغه شرکیات د قبرونو نه تاویږي دویمه خبره دا منښتې کوي نظرونه مني دا مې د پلانکي بابا په نوم باندې د پلانکي مزار په نوم باندې او هلته کې بیا ذبح کوي حالانکه دا حرام دي صرف ناروا ده د دغه خوراک هم حرام دی په دغه نوم باندې ذبح کول هم حرام دی تر دې حده پورې زمونږ په دې علاقو کې دا سیستم رواني چې په دې قبرونو باندې خلک دا اوس خو نشته دی خو بهرحال څه وخته پورې دا ټاپیانې پې اچوي دا مالګې پې اچوي او دا ګوړې مړې دا الواګانې دا هم که چېرې د دې دپاره یې وړي چې هلته کې به څوک یې وبې خوري ښه خبره ده خو که د دې دپاره یې وړي چې د بابا په نوم باندې د پلانکي شهید په نوم باندې نو دا صرف ناروا دي د دې خوراک هم حرام دی دا د الله جل جلاله سره شرک دی د الله جل جلاله سره په خدای کې شریک ګرځول دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حضرت انس رضی الله عنه تپوس کوي یو چرته بت طرف ته میلان پیدا شو دی د الله رسول او یو دا چې چرته د یو بت په نوم باندې ذبح او قرباني شوي د الله رسول چرته د هغې نه خوراک کړی دی رسول الله مبارک ورته خپله قصه کړه چې زه په یو مجلس کې حاضر شو او په هغه مجلس کې زید نومې یو کس دی چې په دغه وخت کې لا اسلام نه دی راوړی خو د دوم دا نظریه او عقیده وه چې د بوتانو نه غوښتنه کول یا د بوتانو په نوم باندې څه څیز ذبح شي حلال شي قرباني شي هغه خوړل دا ناروا دي زه په دې مجلس کې ناست وم په بوت باندې څه شی ذبح شوی دی د هغې په نوم باندې هغه راوړلی چې دا وخورئ ما لاس راښ کوده چې دا خو د پلانکي په نوم باندې ذبح شوی دی زه دا نه خورم دا د الله دپاره نه دی دې زید چې دا زید د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تره دی او د سعید ابن زید په عشره مبشره کې یو صحابي دی د هغه پلار دی ده هم لاس راښ کوده او دیو خلکو ته یو خبره وکړه چې ظالمانو تاسو په دې باندې سوچ وکئ چې اخیر دا زناور دا څاروی پیدا کړی چا دی ټول ورته ووایي چې دا الله پیدا کړی هغه مشرکانو د الله سره به دا واړه بوتان چې کوم دی نو څه ګرځول شریکان الله به منوده دغه خلکو به الله منوده چې دا ټول څه کوي نو دا څوک کوي الله یې کوي خو د هغو سره به چې کوم دی نو واړه شریکان جوړ کړي چې دا الله ته درخواست کوي او زموږ دا کار دا بوت موږ له په الله باندې کوي داسې عقیده یې لرل نو ده ورته ووایي چې تاسو دا منئ چې دا څاروی چا پیدا کړی ټولو مشرکانو ورته ووایي دا خو الله پیدا کړی وی په دې وجود کې دا حرکت چا پیدا کړی وی دا الله پیدا کړی د دې دپاره چې کم خوراک و دا چا پیدا کړی وی دا الله پیدا کړی وی بوت ولا څه پیدا کړی وی نه نو چې بوت ولا څه پیدا کړی نه دی حرکت پکې هغه نه دی اچولی پیدا کړی هغه نه دی جسم ولا هغه نه دی غټ کړی روح پکې هغه نه دی اچولی جسم ولا هغه نه دی خواښه ولا هغه نه دی پیدا کړ او الله ولا پیدا کړلی دار سره نو بیا د الله په نوم باندې ولې نه ذبح کول نو رسول الله مبارک با ارشاد فرمایا چې هغه خبره وسم ماته یاد ده چې داسې عظیم دلیل پیش کړو چې په هغه وخت کې مشرکان چې کوم دی نو ګوته په خوله باندې حیران کړي نو رسول الله مبارک د اول سرنا الله جل جلاله په دې شان سره پیدا کړو چې د دې سيزونو نه یکسر نفرت وحده لا شریک د الله جل جلاله په در کې بالکل د الله جل جلاله سره شیبا د شرک چې کوم دی نو بوی ورته د دغه دور کې چې ټول خلک په شرک اخته او الله جل جلاله ورته نه ورسو نو رسول الله مبارک به یوازیواله د دې لپاره خوخاو چې د دې شرک د اډونه د دې خلکو د دې مختلف قسم روایتونه ز جدا شم او خالص د الله عبادت نو غار حرا تعالی و زین ته دوه سوالات راځي چې په دغه ټیم کې خو ډیر شی زینو بل یو غره ته ولې نه رسول الله مبارک چې غار حرا ته او زین ته بل سوال دار راځي چې تر دغه وخت خو پورې
رسول الله مبارک ته نبوت نه دی میلاو شوی نو د الله جل جلاله عبادت په کومه طریقه باندې کا مونږ نه وارو جنو بل سنو دسی کلمه نه وا اخر عبادت په کم شان سره کاو زين ته دا سوالات راځي کنه نو د اولنی سوال جواب علما کرام دالی کی چې ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې حرا غرته د دې لپاره تلو چې دغه ځای د حضرت عبدالمطلب صاحب چې لگاوه عبدالمطلب صاحب چې بام کله عبادت کاو نو دغه غر ته وت نو رسول الله مبارک ته دا غر معلومو د دغه په مناسبت سره رسول الله مبارک دغه غر ته دویمه وجه دا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځان د پاره د دسی یو ځای انتخاب کاو چې د هغې ځای نه لاندې څومره کلي دي دا ټول ښکاري او که په تاسو کې څوک غار حرا ته ختلی څوک تللی غار حرا تاسو تللی تاسو هم تللی تاسو ټول تللی نو که تاسو وګورئ نو دغه غار حرا نه چې کم دی نو لاندې د مکې چې څومره کلي دي تقریبا ټول ته ښکاري نو سړی د کلی نه چې بهر ته ځي نو په کلي پسې خفه کېږي او رسول الله مبارک چې به ته نو د ګنټې یا د دوو دپاره به نه ته 3-4 ورځو دپاره به ته نو په دې مناسبت سره به د کلی اندازه هم اغسته چې کلی کې څه حال چل روان او دویمه وجه علما کرامو دا لیکلې ده او دا ډېره بهترینه وجه ده چې اصل کې غارونه به ډېر نور هم خو رسول الله مبارک د دغه غر انتخاب د دې لپاره وکړ چې د غزه دسی مناسبت سره جوړ دی چې نه پکې سړی سملاستی شي نه پکې سړی ودرېدی شي البته دومره پورې کېدی شي چې ناسته پکې کېږي ناسته پکې کېږي ډډه پکې ووایه او عبادت پکې کوه او چې څنګه ډډه ووایې نو هغه ځای په داسې شان سره جوړ دی چې کعبه ته مخامخ ښکاري کعبه ته مخامخ ښکاري چې څنګه مخامخ کېنې داسې نو مخامخ کعبه ښکاري رسول الله مبارک د دې ځای انتخاب وکړ چې زما مخ قبله طرف ته په دې مناسبت سره چې کوم دی رسول الله مبارک هلته کې عبادت شروع او بعض علما کرامو دا وجه لیکلې ده چې د دې خبرو احساس هغه سړي ته نه کیږي چې کوم سړی تللی نه چې کوم سړی په خپله لاړ شي او غار حرا ته وخیږي په دغه جبل نور باندې وخیږي تقریبا 1 کیلومتر لږ وبګ چې د دې لاندې غر د یخ نه روان شي او بره وخیږي دومره فاصله ده دغه غر ته په څوکه کې دی نو چې کله دغه ځای ته وخیږي نو یو روحانیت په دغه ځای کې پروت دی چې د سړي زړه ته سکون میلاویږي د دغه سکون په بنا سره رسول الله مبارک د دغه ځای انتخاب وکړ او رسول الله مبارک په دغه ځای کې عبادت کوي دویمه وجه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د څه عبادت کاو او څنګه عبادت وکاو نو به دې خو ټول پوهېږئ چې به دغه ځای کې به د رسول الله مبارک عبادت خالص د الله تعالی عبادت ان يتعبد فی ان يتحنث فی بخاری شریف اوایلو کې چې کوم احادیث راغلي باغی کې دال رسول الله مبارک به عبادت کا عبادت به د چا کا په کومي طریقې باندې وکاو خپل خو نبوت میلاو شوی لانه دی نو بعضی علما کرام فرمایي چې د نبوت نه مخکې پیغمبر چې کوم دی نو دا د ولی په درجه کې د څه په درجه کې ولی په درجه کې ولی چاته وای ولی هغه کس ته ویل کېږي چې الله جل جلاله ورته خپل معرفت ورکړي خپل پیژنګلوي ورته ورکړي نو رسول الله مبارک ته د الله جل جلاله معرفت حاصلو پیژنګلوي ورته حاصله الله یې پیژاندو دغه رب عبادت وکاو دویمه وجه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې چې ارشاد فرمایي ان يتحنث فی نو دا اصل کې ان يتحنف فی او حنیف دا چې کوم دی نو د حضرت ابراهیم علیه السلام په مذهب باندې سکون او هغې ته به حنیفان حنیف نو د حضرت ابراهیم علیه السلام د مذهب د عبادت چې کومه طریقه وه نو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم با اقا طریقه اپناواله په یو حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې ټول نبیان څومره دي نو د دې پلار یو دی د دې پلار یو دی
و امهاتهم شتا او موریانی جدا جدا دي. مطلب څه دی د حدیث؟ علماء کرام وایي مطلب د دې حدیث دا دی چې څومره اصولی سیزونه دي د عقایدو سیزونه دي الله منل، د وخت پیغمبر یا پیغمبر که په خپل خپل رسالت منل، یا دا چې منځ منل، روزه منل، دا ټول سیزونه په ټولو انبیای کرامو کې یو شانتي، دا ټول په ټوله یو شانتي و، د دیو عقاید یو شانتي و. خو لیکن و امهاتهم شتا، موریانی جدا جدا وی، یعنی څه مطلب؟ فروعاتو کې اختلاف و. موږ په ټولو نبیانو باندې فرض و، دغه په ټولو امتیانو باندې فرض و، خو دومره پورې کار و چې د هغه د موږ طریقه بدله و. روزه په ټولو باندې فرض و، خو دومره پورې کار و چې د هغه د روزې سیستم او ترتیب بدل و، د هغه د منځونو تعداد بدل و. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم با په دغه غار کې د حضرت ابراهیم علیه السلام په طریقه باندې چې کوم دینو تک. او تاسو ته ما تیر جمعه کې د مسلم یو صحیح روایت په صحیح سند سره نقل شوی هغه ذکر کړی. عائشه رضی الله تعالی عنها ورځ د رسول الله مبارک سره ناسته. عائشه رضی الله تعالی عنها ته رسول الله مبارک وایي عائشه تا ته پته شته زه وس هم هغه کانی پیژنم، انی لأعرف الحجر، زه بېشکه هغه کاڼي اوس هم پیژنم کومو کاڼو چې به په ما باندې د نبوت نه مخکې سلام کړ، چې زه کله د یو کاڼي سره تېرېږم نو اوس هم هغه کاڼي په ما باندې اواز کوي السلام علیک یا رسول الله. نو چې یو سړی د نبوت نه مخکې دې درجې ته رسېدلی نو هغه به دا نه پیژني چې خدای څوک دی، هغه ته به الله جل جلاله القا او الهام نه ورکړي چې په دې طریقې سره ته عبادت کوه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دې طریقې سره په غار حرا کې عبادت کوه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم اچھا دا ډیره د سوچ او فکر خبره ده چې تاسو ته ما مخکې عرض کړه چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د 40 کالو وا چې د رسول الله مبارک سره نکاح وشوله، او رسول الله مبارک د 15 کالو. اوس د 15 کالو او د 40 میاشتو کې څومره فرق شو؟ 15 کاله. 15 کاله بعد رسول الله مبارک ته څه ورکړی شو؟ نبوت ورکړی شو. 40 کالو کې نبی ته چې نبوت ورکړی کېږي نو د دې به څومره عمر؟ 40 کاله. اوس رسول الله مبارک د 40 کالو دی نو 15 کاله تیر شوي دي. حضرت خدیجه الکبرا د څومره عمر ده؟ 55 کالو ده. چې کله به رسول الله مبارک د 2 ورځو نه د 3 ورځو نه لیټ شو نو په دغه ګرانه چړای باندې با خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها رسول الله مبارک ته په خپل روټي ولا اوس الته کې یو ځواني مضبوط ځوان نو اغام سو دمې کوي، سو دمې کوي. اوس خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها د 55 کالو ده او رسول الله مبارک ته روټي ولا دا مینا او محبت د رسول الله مبارک ملاتړي. رسول الله مبارک په دغه ځای کې ناسته عبادت کوي، په خپل د قصه رسول الله مبارک کوي چې ناګهانه یو دوه سړي رااله. سړي رانه نو ته سلام وکړ، زرانیخ شو. یو حضرت جبريل علیه السلام دی او بل حضرت میکائیل علیه السلام او څه جامونه اوس ور سره دي. زه په hebat کې امر عالم چې دا جامونه د څه د پاره راوړ. تاسو ته مخکې جمعو کې ما دا خبره کړې ده چې د رسول الله مبارک د سینې اپریشن څو ځله شوی دی؟ 4 ځله شوی دی. څو ځله؟ 4 ځله. یو کله چې د حضرت حلیمه رضی الله تعالی عنها په کور کې او ماشوم نو په دغه وخت کې اپریشن شوی، شق صدر چې ورته ویل کېږي، الم نشرح لك صدرك. او دویم اپریشن د سینې دا په هغه وخت کې شوی چې کله د 10 کالو په عمر کې شو. دریم اپریشن په دې ځای کې شوی د غار حرا په دې موقع باندې. او سلورم کله چې معراج ته الله جل جلاله پورته اوچتاو خپل ځان ته راغوښته نو په هغه وخت کې دغه اپریشن شوی. نو دوا لوخي وسور سره دي او په دې کې د اپریشن سامان دی. دا غي زمانه چې د اپریشن کومه طریقه وجو هغه سامان دی او په یو جام کې وسره او به ور سره دي. زي سمله علماء او زما دا سینه چې کومه ده نو دای وشله ولا
او سینې چې وشله ولا نو د دینه زما زړه را بهر او چې کله دا زړه را بهر ک نو پدې کې دا وینځي دا زړی وینځه او په داسې شان سره وینځه چې رسول الله مبارک وایي ټول سيزونه د جنت نه راوړي د اپریشن خو یو سيزي چې کوم دینو د جنت نه راوړي هغه اوبوي هغه د ابي زمزم اوبه راغسته معلومه دا شو چې د ابي زمزم اوبه دا د جنتونو د اوبونه هم سدي اعلی او بهترین الله جل جلاله دې موږ له توفیق راکړي ان شاء الله آینده جمعه و بتا سو ټول باندې ابي زمزم سکم ان شاء الله نو الله جل جلاله اغا زړی ورله صفاک او بیا چې کله د هر سره سنبال کړه بنې کړه نو بیا په لاس راخته رسول الله مبارک وایي زرانیخ شوم بالکل برابر دې ته معجزه وایي چې د انسان د عقل له یو څیز ماورای لري او هغه وشي او د زړه ته نه پریوزي ذهن ته نه پریوزي دې ته معجزه وایي چې د نبی نه دا صادر شینو هغه ته معجزه وایي او چې د ولینا د یو بزرګ نه دي صادر شینو هغه ته کرامت وایي کرامت لہذا چې کله دا کار وشو نو بیا دی وی پرشتي دی بلی پرشتي ته وی چې هغه تل را واخله نو یو تل را واغسته رسول الله مبارک وای زید تلی په یو چابړی کې ودرولم په یو چابړی کې ودرولم او تل دې سیونی ولا دې بل چابړی کې د دې امت س افراد کې خوده تاسو وو وایي چې افراد په غزه کې چرته نو د ار یو سیس خپل یو شکل د وزن هغه په نظر باندې ناراضي خو لیکن د هغه د وزن خپل یو پیمانه لکه تبدا نو تبه مونږ وایو 102 دی 110 ده نو د هغه لپاره خپل یو ترمامیټر دی خپل یو آله ده اگر چې هغه شکل مونږ ته د تبه په نظر باندې ناراضي خو د هغه لپاره یا گاډه تیز چلیږي د دې لپاره خپل میټر دی د هغه خپل پیمانه ده د قصیده انسانانو خپل پیمانه وي او هغه پیمانه چې کم دینو وی چې لس وسو دراو په دې چابړي چې تل یو کته رسول الله مبارک جسم پیسو درونو بیا وی چې نور لس وسو دراو نور وسو لس دراو نور په دې بل چابړي کې لس دراو تر دې حد پورې چې د سلو پورې کسانې ودرول او چې بیا هم تل اوچتینو د رسول الله مبارک وزن پی درون دی غالب دی پی دی وی پرشتي بلی پرشتي ته وی چې ځان مستړی کوا که د دې امت ټول افراد را جمع شي او د تیرو امتونو ټول افراد را جمع شي او په دې چابړي کې د رسول الله مبارک سره ودرولې شي نو بیا هم د رسول الله مبارک دا چابړي درو د رسول الله مبارک ته د نبوت زور خوده دسه د نبوت زور ورته خوده چې یاد ساته ګوره پیغمبر تا ته وس الله جل جلاله دې لوړه درجه درکړي بیا جبرئیل امین زو درولم چې ودرېګا چې څنګه ودرولم نو یو روایت کې راځي چې جبرئیل امین د ځان سره د ریخمو په کپړه کې د قران مجید د 15 آیاتونه اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم دا 15 آیاتونه د ریخمو په کپړه کې راوړي او رسول الله مبارک ته وی چې دا وایا نو رسول الله مبارک ورته وی چې ما نه بقارن زه قارین نه مسنګ دا ویم وزین ته دا سوال راځي او بل روایت کې راځي چې حضرت جبرئیل امین رسول الله مبارک ته د آیاتونه ویل چې اقرا په ما پسې وایا اقرا رسول الله مبارک ته وی ما نه بقارن زه قارین نه ملوستون کې نه ما وزین ته دا خبر راځي چې عربی د رسول الله مبارک جواب عربی کې وته قران وی او که یو سړی امی د کالج په خوانې تله د سکول په خوانې تله د مدرسې په خوانې تله نو بیا هم په خپل جواب کې چې هغه ته سوي نو هغه ویلې شي رسول الله مبارک بیا ولې نه ویدا دین تم سوال راځي کنه راځي سوال رسول الله مبارک ولې دا نه وی چې ز قاری نه منې شم ویلې نو علماء کرام لیکي چې اصل کې په دغه ځای کې پر رسول الله مبارک باندې hebat نازل شوی خوف او یره پر راغلوا نو رسول الله مبارک د خلینه یو چول نه راوته چې زه سو ویم اوس یو ناشنا زیده یو غر ده
یو عجیبه کیفیت ته یو مخامخ دوه عظیمي فرشتي ولاړې دي او د پیغمبر باندې یره تاریکېدل داسې ناشنا کار نه دی رسول الله مبارک نه مخکې چې کوم پیغمبران تیر شوي دي حضرت ابراهیم علیه السلام تذکره نو په هغه باندې هم یره تاری شو ده د حضرت موسی علیه السلام چې کله اجدها خپل امسا گزاره کړ نو په خپل تی ویرید او سمت ویرید دسی چې وی خلی پیرامات شوي الله جل جلاله ته لا تخف یریګه موسی انی لا اخاف لدی المرسلون زما خواته نبیان چې کوم دین یریږي مریږي مو ډاډه ودرېګا نو رسول الله مبارک بشری تقاضا داوا چې و یریږي رسول الله مبارک یریدلو د دې د وجه نه رسول الله مبارک هغه الفاظ نشو ویلې چې کله نشو ویلې نو حضرت جبرئیل امین رسول الله مبارک رانیزدې ک په غیګه کې واغس او زور ورله ورکه یو پیر به وسوه بیا نشو ویلې ما نه به قارین نشم ویلې قارینه بیا ورله زور ورکه بیا نشو ویلې په دریم ځلې ولا بیا زور ورکه بیا چې کوم دین شروع وکړه اقرا بسم ربک الذی خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم دا آیتونه چې کوم دین رسول الله مبارک دا بیا لوستل شروع کړه اوس به تاسو وایي چې دا زور ولې ورکاو هغه صرف د ملاقات د رسول الله مبارک خوف زده او وینای نشو کولای به چې ول زور ورکړل نو بیا خو به نشو ویلې نو علماء کرام وایي چې دا اصل کې جبرئیل امین رسول الله مبارک ته هغه ملائکو والا صفاتونه منتقل کول چې لاس پیراخ کو ده چې یریګه ما زتا ته آینده به زما اوستا ملاقاتونه کیږي زه به وحی راوړم که ته ار پیر دې یریګه نو کاته خو به خراب وي لہذا زه در نږدې کوم ځان ته چې په ما کې کم د ملائکی صفاتونه دي مضبوطه هغه زور ته د ملائکو در منتقل شي او کله چې په یو انسان باندې سړی لاس کیدي نو دا دست شفقت دا په انسان کې ډیر لوی کردار ادا کوي دې به تاسو ته دوه مثالونه پیش کوم او بیا به ان شاء الله د اقرا بسم ربک الذی خلق د دې انتخاب ولې وشو دا آیاتونه پنځه ولې نازل شو په دې کې علوم دي هغه باندې ان شاء الله بل جمعه کې خبره کوم دا مشران چې کله د بزرګانو ل خپل بچی راولي وي جی په دې ملای وټه پاوه دا د څه د پاره د دیو د لاس چې کمی کنه دک الله جل جلاله ډیر لوی حکمت یې خو دی په یو موقع باندې رسول الله مبارک د یو سفر نه را روان دی یو صحابي ته وی ورشه دغه د اذان وای چې صحابي څنګه اذان شروع ک الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر ماشومان لبی کولې د مشرکین نو یو صحابي ابو محذوره رضی الله تعالی هغه ولاړ دی نو هغه د دې صحابي پیخې شروع کړو سمې چغې ووالي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله یعنی پیخې کول رسول الله مبارک راویني یو بل کس ته هغه ته وتختید او دا ابو محذوره صحابه کرامو راونی و رسول الله مبارک لري راوست چې څنګه ورته مخامخ پیش کنو رسول الله مبارک ته وی دا پیخې بیا وکنو یریده نه وی یو صبرته وی رسول الله مبارک ته سر ته نه وای چې کله هغه خبري شروع کړي نو دا ابو محذوره وی دغه ټیمه پوری زما د نبی کریم سره او د هغه د خدای سره نعوذ بالله ډیره سخته دشمنی و خو رسول الله مبارک زما په سر لاس کې خود او دا لاس را روان ک تر دې حد پورې چې زما سینې تر ورسید د بخاری د ترمذی او روایت ته چې وسم ز د رسول الله مبارک د لاس هغه اخواله په خپل سینې کې محسوسوم او فورن می چغې کړی چې د الله رسول ما تلول کلمه وایا رسته به کوم دینو د الفاظ ویل ایمان راو د لاس برکت مولیده په یو بل روایت کې راځي یو باندې چې راغې رسول الله مبارک مجلس او په هغه مجلس کې هغه باندې چې رسول الله مبارک ته ایمان نه علماء خو د یو شی اجازه برات راکې د دین نه قلاري صحابه کرام ناس دي صحابي هغه باندې چې کوم دین رسول الله مبارک ته وی د یو شی اجازه براکې صحابه کرام حیران دي چې د څه اجازه غواړي فورن هغه باندې چې وی چې د الله رسول نعوذ بالله د زنا نه نشم قلاري د زنا به کوم مسلمان اسلام راوړم صحابه کرام حیران شو چې او د داسې یو خبره وکړه زاشم د رسول الله مبارک وای مسکې شو او دا سړی ځان تر نږدې خپل خواته کېناو او رسول الله مبارک ورته وای بچو ته دا خوخه چې ستا د لور سره داسې کار وشي او ته الله رسول نه خوخو
و ایته دا خوخه چې ستا د کور والا صدا سکار وشي د الله رسول نه خوخوم دسی سو بخوخی ته دا خوخه چې ستا د کور والا صدا سکار وشي نه د الله رسول نه خوخوم چې کله ورته دا تمهید کې خو ده رسول الله مبارک لاس راواغسته او د پسینه باندې کې حدیث صحابي ته وی د نن نه بعد څه اراده ده دا صحابي فرمایي د رسول الله مبارک غلاسی خودلو په ما کې د شهوت ماده مکمل طور باندې ختم شو د خزونه د سنه او د سنه چې کوم دینو زمان نفرت پیدا او ځکه چې کوم دینو ایمان راوړ او الله جل جلاله محفوظ وسات نو داود صحابه کرامو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینس کې روابط تعلقات تاسو ما مخکې خبره وکړه د دین سبق غسته غواړي عبرت غسته غواړي چې مونږ د رسول الله مبارک د عشق دعوه کو مونږ محمدیان جوړ شو مونږ عاشقان جوړ شو مونږ د الله جل جلاله نه یری والا جوړ شو ان شاء الله کوشش وکړو کنه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين